بسم الله الرحمن الرحیم درانو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم پام را ګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سر ټکی پر افغانستان د نړیوالې ټولنې او امریکا د بندیزونو پر دوام نیوکې د امریکا لخوا پر افغانستان بندیزونه لګول کیږي او افغان ولس د نړیوالې ټولنې او امریکا لخوا ځورېږي په افغانستان کې د سیاست د جزیرو په لمنځه وړلو د امیر خان متقی ټینګار تاسې باور وکړئ دغسې هیوادوال لکه تاسې غوندې با استعداده خلک درانه خلک د قلم خاوندان د کمال او د کسب خاوندان دا ترهګرو لاسونو ته له اسلامي امارت سره د مرستو د پیسو د لیږد ویره د ایران او د یو شمېر هیوادونو ترمنځ د اټومي تړون په هکله د روسیې څرګندونې او د افغانستان د پیسو د پریکړې په تړاو د سوداګرو او پانګوالو نیول دا هم بشپړ خبرونه از عبدالصبور روفیم په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ ته د اسلامي امارت نومان پر افغانستان د نړیوالې ټولنې او امریکا د بندیزونو دوام غیر عادلانه وباله او ټینګار یې وکړ چې د دې وضعیت قربانیان د افغانستان اتباع دي سهیل شاهین له الجزیرې ټلویزیون سره په مرکې کې د امریکا له ولسمشره هم وغوښتل چې د افغانستان د بندو شویو شتمنیو په اړه په خپل وروستي فرمان له سره غور وکړي افغانستان له څه باندې شپږو میاشتو راهیسې په یوه بشري او اقتصادي کړکیچ کې ښکېل دی چې تر ډیره د اسلامي امارت پر وړاندې د نړیوالو او امریکا د بندیزونو له امله رامنځته شوی په دې وروستیو کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ ته نوماند سهیل شاهین پر افغانستان د لویدیز د بندیزونو دوام غیر عادلانه وباله او ټینګار یې وکړ چې د دې وضعیت قربانیان د هیواد عام ولس دی د امریکا لخوا پر افغانستان بندیزونه لګول کیږي او افغان ولس د نړیوالې ټولنې او امریکا لخوا ځورېږي زموږ خلک دا مهال د دغو بندیزونو له امله وږي او ښکار دي ښاغلی شاهین همداراز د تعلیم او کارموندنې په برخه کې د افغان نجونو او ښځو نه لاسرسي په اړه د لویدیز اندېښنې هم مطرح کړې او ټینګار یې وکړ چې اسلامي امارت په دې برخه کې خپل مسؤلیتونه ترسره کړي دي دا ټول یوازې اوازې دي لکه څنګه چې د پوهنې وزیر مخکې په خبرو کې ویلي و چې ښوونځي به دا ټولو پر مخ پرانیزي څو ورځې وړاندې یې راته وویل چې د پوهنې په وزارت کې د استادانو او ویناوالو په ګډون شاوخوا 160,000 ښځینه کارکوونکي لرو او ښځینه زده کوونکي مګر نړۍ په دې نه پوهیږي د اسلامي امارت دغه ډیپلوماټ د امریکا له ولسمشره هم وغوښتل چې د افغانستان د کنګل شوي شتمنۍ په اړه دې پر خپل وروستي فرمان له سره غور وکړي موږ غواړو له ټولو هیوادونو سره خبرې وکړو له هغوی غواړو پر خپلې پریکړې له سره غور وکړي ځکه دا پیسې د افغانستان د خلکو دي دا د افغانستان بانک شتمني ده د افغانستان مرکزي بانک دې پیسو ته اړتیا لري په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنۍ شپږ میاشتې تیرې شوې خو تر اوسه هیڅ هیواد نوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی او نړیوالې ټولنې د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنه د یوه جامع حکومت د جوړېدو بشري په ځانګړې توګه د ښځو او نجونو او قومي اقلیتونو پر حقونو پورې تړلې دي د قطر د بهرنیو چارو وزیر وایي له اسلامي امارت سره د مرستې پیسې ښایي ترهګرو ډلو ته هم ورکړل شي شیخ محمد بن عبدالرحمن السانی هم له بی بی سی سره په مرکې کې په دې اړه خپلې اندېښنې په څرګندولو سره ویلي چې په افغانستان کې د تیرو 20 کلونو لاسته راوړنې باید له منځه لاړې نه شي او اسلامي امارات باید په بیلابیلو برخو کې د دغو لاسته راوړنو د ساتلو ژمنه او هڅه وکړي په ورته وخت کې اسلامي امارات هیوادوالو ته د نړیوالو مرستو په بهیر کې د روڼتیا ډاډ ورکوي او ټینګار کوي چې افغان حکومت له هیڅ ترهګرې ډلې سره تړاو نه لري
په افغانستان کې د بشري او اقتصادي کړکیچ د مخنیوي لپاره د نړیوالې ټولنې له هڅو سره هممهاله داسې اندېښنې شته چې ښایي د مرستو پیسې ترهګرو ډلو ته ورسیږي. په دې وروستیو کې د قطر د بهرنیو چارو وزیر بی بی سي ته ویلي چې لا هم د دې امکان شته چې ترهګرې ډلې له افغانستان سره مرسته شوو پیسو ته لاسرسی ولري. د قطر د حکومت لوړ پوړي چارواکي دا هم ویلي چې هغه لا هم له ترهګرو ډلو سره د اسلامي امارت د نږدې اړیکو په اړه شک لري. موږ ډاډه نه یو چې په افغانستان کې لا طالب چارواکو سره مالی مرستې به دا ترهګرو ډلو په لاس نه ورځي. اسلامی امارت خپلو هیوادوالو ته د نړیوالو مرستو د ویش په بهیر کې د شفافیت د ډاډ ورکولو په ترڅ کې ټینګار کوي چې د افغانستان نوی حکومت له هیڅ ترهګر ډلې سره اړیکې نه لري او دا اندېښنه په هیواد کې د شایعاتو د خپرېدو له امله ده. ادعاها و شایعاتی که پخش میشه اساس نداره و مبتنی بر معلومات ندرستی که از سوی حلقات مغرض و دشمن ما به بیرون انتقال میشه و باز متاسفانه مورد اعتماد قرار داده میشه و پخش میشه که او را ما نمیپذیریم. قطر یو له هغو هیوادونو څخه دی چې له اسلامي امارت سره نږدې اړیکې لري او څو ځله یې د افغانستان د سولې په هکله د غونډو کوربتوب کړی. دغه هیواد دا مهال په افغانستان کې د امریکا د ګټو د ساتنې رول هم لوبوي. اگر در آینده گروه های تروریستی دیگری از جمله القاعده عملیات را در کشورهای مختلف انجام بده و ای ثابت شود که از کانال طالبا کمک های مالی و تسلیحاتی به گروه القاعده شده، طبعا نه تنها طالبا بلکه کشورهایی که زمینه ساز کمک ها بوده مسئولیت خواهد داشت. د قطر د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د بشری مرستو پیسو ته د ترهګرو ډلو د لاسرسی د احتمال په اړه اندېښمن دی. په داسې حال کې چې ټاکل شوی بریتانیا راتلونکې میاشت د ملګرو ملتونو د سرمشریزې کوربتوب وکړي چې له افغانستان سره لږ تر لږه 4 میلیارده ډالره بشری مرستې زیاتې کړي. دا بې پولې ډاکترانو ټولنې په افغانستان کې د شری یا سرخکان ناروغۍ د کچې په لوړېدو اندېښنه ښودلې او ویلی دی چې په تیرو څو میاشتو کې دا ناروغي په چټکۍ سره پراختیا مومي. د خیریه بنسټ پر خپل ټویټر لیکلی چې دا مهال یوازې په هرات ولایت کې په ورځنۍ توګه په شری د اخته ناروغانو 15 پیښې ثبتېږي. په همدې حال کې د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي چې په تیرې یوې نیمې میاشت کې شاوخوا 15 ماشومان په شری اخته شوي چې د مړینې 15 پیښې ترې ثبت شوي دي. د بی سرحد ډاکټرانو ټولنه وایي چې د شری یا سرخکان د ناروغۍ کچه په افغانستان کې لوړه شوې او په تیرو څو میاشتو کې د دې ناروغۍ لمن په چټکۍ سره پراخه شوې ده. دا بنسټ زیاتوي واړه په ځانګړې توګه په خوارځواکۍ اخته ماشومان تر نورو ډیر له شری زیانمن دي او دا ناروغي سخته ورته تمامیږي. په همدې حال کې د عامې روغتیا وزارت مسؤلین وایي په تیره شاوخوا یوه نیمه میاشت کې 15 ماشومان په شری اخته شوي او د مړینې 15 پیښې ثبت کړي دي. از ماه جنوری تا به حالا در حدود 5465 طفل مصاب به سرخکان شدن و متاسفانه 45 فوتی داشتیم. ولایتی که سطح بلند مبتلا به سرخکان داشتن ولایت کندوز است. د شری ناروغي کچه په وروستیو څو میاشتو کې خورا لوړه شوې او ډیری ناروغ لرونکي وایي بېوزلي او جبري کډوالۍ سبب شوي چې ماشومان یې په دغه ساري ناروغي اخته شي. نداشتم، غریب هستم، شوهرم سعی کار نمی کنه، کار نیست، از ناخوراکی بچه من میرقم شد. دکتر دخو یو کار نه بعد دست شو ناخوراکی و دغم غریبی دی هر طرف تر اور در چوزه بستر کې دا وس. د کابل د اندرا گاندی روغتون رئیس وایي تر ډیره تنفسي عفونتونه د دې وایرس له خپرېدو سره مرسته کوي. ډاکټران وایي چې شری ځانګړې درملنه نه لري او پر دې ساري ناروغي د اخته کېدو د مخنیوي یوازینی لار د واکسین لګول دي. موږ په همدا تېره میاشت کې د سرخکانو وخت زیات شوی و او خوشبختانه چې موږ د هغوی لپاره ځان ته وار لرو او د هغوی لپاره امکانات لرو او هغې ته هم پوره رسیدګي کړی دی انشاءالله. له دې وړاندې د روغتیا نړیوال سازمان هم په افغانستان کې د شری ناروغي پر لوړې کچې اندېښنه ښودلې وه. دې سازمان ویلي و چې یوازې په تیره میلادي میاشت کې 150 ماشومان د دې ناروغي له امله مړه شوي دي. د اتصالاتو مخابراتي شرکت په ننګرهار کې د ختیځو ولایتونو د قاریانو ترمنځ د حسن قرائت سیالۍ پیل کړه.
ځای چارواکو د دغه ډول سیالیو جوړول د قرآن کریم د لوستلو او زده کړې لپاره د هڅونې په برخه کې خورا مهم وبلل. په همدې حال کې ګډونوالو قاریانو په یاد سیالۍ کې د ګډون له کبله خوښي وښوده او ولسوالیو ته یې د دغې لړۍ د غځولو غوښتنه هم ترسره کړه. محمود نعیمی و په دې اړوند نور جزئیات راکړي. د حسن قرآت سیالۍ لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. دا اتصالات و مخابراتي شرکت د حسن قرآت د کلنۍ او سیالیو په لړ کې دا ځل د نوي سیالیو لړۍ له ختیځې سیمې پیل کړه. د یاد شرکت مسؤلین وایي په دې سیالیو کې د ختیځو ولایتونو 1500 قاریانو ګډون کړی چې دوه ورځې به دوام وکړي. د دې په خبره دغه ډول سیالۍ به د زونونو په کچه د هیواد په نورو برخو کې هم ترسره شي چې د برالي او قاریانو ترمنځ وروستۍ سیالي به په پلازمینه کابل کې وشي. سږ کال لومړي ځل لپاره اتصالات او مخابراتي شرکت د جلال آباد ښار څخه پیل وکړ چې د مشرقي زون د قاریانو صاحبانو ترمنځ د قرآن کریم سیالۍ تر سره کړي. د دې زون څخه به درې کسان انتخابیږي، هغوی به کابل ته بیا لیږدول کیږي. دا ننګرهار د والی مرستیال نیاز محمد وحاج د دغه ډول سیالیو جوړول د قرآن کریم د لوستلو او زده کړې په پار د هڅونې په برخه کې خورا مهمې وبللې او د دې لړۍ په دوام یې ټینګار وکړو. خلکو نور نور نظریاتي نور فکرونه خو چې دا د قرآن دپاره مسابقه جوړه سوې ده، قرآن کریم دپاره خلک تشویقیږي. دا یقیني یو سعادت دی، یو نیکبختي ده، خوشبختي ده. موږ یې مستایو او خوشحاله یو، الحمدلله کور ودانۍ وایو. موږ دا غوښتنه ده چې داسې پروګرامونه نور هم پراخه سي، قرآن کریم ته خدمت وسي. په دې سیالیو کې ګډونوالو قاریانو خوښي وښوده او له مسؤلینو یې وغوښتل چې د دغه ډول سیالیو لړۍ د ښارونو ولسوالۍ ته هم وغځوي. سالات مخابراتي شرکت موږ ته د قرآن کریم د حسن قرآت سیالۍ په لاره اچولې ده او موږ ترې راضي یو. دا موږ تشویقي چې لا کار وکړو. دا موږ غواړو چې د دې په واسطه موږ کوی شو د نړیوالو سره سیالي وکړو. په کار دا دی چې ولایتونه خو کیږي، بعد چې ولسوالۍ ته وغځېږي ده هلته زموږ سره تکړه کسان شته، هو پټ دي سیرې او هغه چې راښکاره شي دا هغه وغځولی شي، نو دا به ډېر خلکو ته به تشویق وړ وګرځي. د یادونې وړ ده چې تر دې وړاندې هم څو ځله دې مخابراتي شرکت د قرآن کریم دا ډول سیالۍ جوړې کړې دي. کندهار کې د کورنۍ تولیداتو یو نندارتون جوړ او په دې ولایت کې د صنعتي پارکونو تولیدي توکي په کې نندارې ته وړاندې شول. د کندهار والي پر پانګوالو غږ وکړ چې په خپل هیواد کې پانګونه او د هیوادوالو لپاره د کار زمینه برابره کړي. په کندهار کې د لومړي ځل لپاره د صنعتي پارکونو د فابریکو د تولیدي توکو نندارتون جوړ شو. د کندهار والي پر پانګوالو غږ وکړ چې خپلې پانګې له هېواده بهر نه کړي، بلکې په کور دننه خپلو هېوادوالو ته د کار زمینه برابر کړي. نو ما د ټولو صنعتي پارک فابریکو د خاوندانو سره او ملي تجارانو سره د نورو شاریانو سره دا مې درخواست دی نو چې د دې کار د یو نتو د دې وخت د حکومت څخه ګټه پورته کړي، د کار زمینه برابرې کړي او د ولس ته ولس به کار واچي او کار پراخ کړي، کار ته نوره وده ورکړي. پانګوالو د اسلامي امارات چارواکو ته داد ورکړه چې دوی به د خپلو خلکو لپاره خدمت کوي او په خپل هیواد کې به پانګونه کوي. چې موږ په خپل هیواد کې وده کړې وه، د یادونې وړ دی چې د کندهار په صنعتي پارک شاوخوا 180 فابریکې فعال دي، خو اوس د برېښنا د نشتوالي له امله د ګوتو په شمېر یې فعالیت کوي. اوس هم لنډه دمه تر دمې وروسته بهرني خبرونه لرو، ملتیا مو وکړئ. بیا هم خراغ لسته هم څو لنډ بهرني خبرونه.
فرانسه وایي د ایران او د نړۍ د ځواکمنو هیوادونو ترمنځ د شوي اټومي تړون ژغورنې ته یوازې څو ورځې پاتې دي. د دې هیواد د بهرنیو چارو وزیر ژان ای لودغیا وایي اوس د سیاسي غوراوي حق له تهران سره دی چې د 2015 زیږدیز کال تړون په اړه څه کوي. لودغیا تېره ورځ د فرانسې پارلمان ته په وینا کې وویل د اټومي تړون د ژغورنې هڅې وروستي پړاو ته رسېدلي او اوس په اونیو کې نه بلکې په ورځو کې باید په دې اړه پرېکړه وشي. د ایران ستر مرکچي علي باقري بیا پر خپل ټویټر پاڼه له لویدیځو قدرتونو غوښتنه کړې چې باید رښتینې واوسي. د یادونې وړ ده چې د دغه اټومي تړون د بیا فعالولو لپاره د اتریش په ویانا کې خبرې روانې دي. د لویدیځو هیوادونو مشران په راتلونکو ورځو کې د اوکراین په پولو کې د لسګونه زره روسي پوځیانو د میشتېدو له کبله د رامنځته شوي کړکېچ په اړه تازه څرګندونې کوي. د آلمان د بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې راغلي چې د نړۍ د اوو سترو صنعتي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران به راتلونکې شنبې د منشن د امنیتي کنفرانس په څنډه کې د اوکراین د پولو په اوږدو کې د کړکېچ په اړه بیړنۍ غونډه جوړه کړي. بل لور ته یو لوړ پوړی امریکایي چارواکي ویلي د روسیه هغه ادعا چې وایي له اوکراین سره پولې ته نږدې سیمې نه خپل پوځیان وباسي دروغ ده او دغه هیواد په وروستیو ورځو کې 1000 نور پوځیان هم د اوکراین پولې ته نږدې ځای په ځای کړي دي. بیا هم لنډه دمه لرو تر دمې وروسته مو د اقتصاد له نړۍ خبرو ملتیا مو. بیا هم خراغلاست هم د اقتصاد بنایی. د صنایعو او کانونو خونې مسؤلین هم لکه د نورو هیوادوالو په څیر د امریکا له خوانه افغانانو ته د افغانستان بانک د کنګل شوي پانګې د بیرته سپارلو غوښتنه وکړه. د هیواد د صنایعو او کانونو خونه د امریکا د ولسمشر هغه پریکړه په کلکو ټکو غندي چې د افغانانو د پانګې یوه برخه یې د سپټمبر د پیښې قربانیانو ته د غرامت په توګه ځانګړې کړې. دوی له نړیوالې ټولنې غواړي چې باید دا بې دفاع افغانانو په وړاندې د دې روان ظلم مخنیوی وکړي. د افغانستان د صنایعو او قانون خونې مسؤلین د امریکا د ولسمشر هغه پریکړه غندي چې پر بنسټ یې د افغانستان د کنګل شوي پانګې نه 3.5 میلیارد ډالر د 2001 کال د سپټمبر د 11 پیښې قربانیانو ته د غرامت په توګه ورکړي. د خصوصي سکتور غړي زیاتوي چې امریکا باید افغانانو ته د تیرو کلونو جګړو غرامت ورکړي ځکه چې دوی په افغانستان کې لا کوم قانوني جواز پرته جګړه ګرمه ساتلې او افغانانو ته یې مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. دوی زیاتوي چې په دې پانګې کې ډیری برخه یې خصوصي سکتور پورې تړاو لري. په ورته وخت کې ځینو امریکایي ډیپلوماتانو هم په قطر کې ویلي چې هڅې یې پیل کړې تر څو د افغانانو کنګل شوې پانګه بیرته افغانانو ته په پوره ډول سره ورکړل شي. حکم اخیر بایدن مبنی بر بخشیدن سرمایه مردم مظلوم رندیده افغانستان به خاطر قربانی های 11 سپتامبر ایره یک فیصله امر غیر عادلانه غیر قانونی و تجاوز بر یک ملت ایره میدانه. ای پشتیوانی ملی افغانستان است، ای نه مربوط به شخص است، نه مربوط به دولت است، ای از ملت مظلوم افغانستان است. یک بخشی از ای مربوط به سکتور خصوصی افغانستان است که ای را باید ما صدای خود بلند کنیم. امروز اگر ما دادخواهی میکنیم، ای دادخواهی ما بر حق است. د اقتصادي چارو کارپوهان هم وایي د امریکا د ولسمشر پریکړه د افغانانو او د افغانستان اقتصادي نظام سره لوی خیانت دی. دوی هم له ملګرو ملتونو او اروپایي هیوادونو نه غواړي چې د امریکا د ولسمشر د فرمان د عملي کېدو مخنیوی وکړي. د بایدن هغه پریکړه چې د افغانستان اثاري زیرمې چې د امریکا په بانکونو کې دي دا د ورکړې شي د 11 سپتمبر قربانیانو ته، دا یو غیر عادلانه پریکړه ده. دا د دې تر څنګ چې د امریکا حیثیت ته په نړیواله کچه سترګزار دی. له بله اړخه په افغانستان کې د بشري ناورین پرانستو ته لاره جوړول دي. دا یادونه وړ ده چې د امریکا د ولسمشر د هغه فرمان تر خپرېدا وروسته چې پکې ویل شوي د افغانستان د کنګل شوي پانګې یوه برخه به د سپټمبر د 11 قربانیانو کورنیو ته
دا غرامت په توګه ورکړي. د افغانستان په ګډون د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې دا دې پریکړې په حکله منفي غبرګونونه راپورته شوي دي او د افغانانو د پانګې د ازادي دو غوښتنې هم مطرح کړي دي. اوس هم د افغانۍ په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیان. یو امریکایی ډالر یو نوی افغانۍ و پوله، یو یورو یو څلور درې افغانۍ شپږ پوله، د اماراتو یو درهم څلرویشت افغانۍ و پوله، زر ایرانی تومان درې افغانۍ نه پوله، زر پاکستانی روپۍ پنځه سوه دولس افغانۍ او زر هندۍ روپۍ یو زرو درې اتیا افغانۍ. دا سپورت له نړۍ مو هم خبروم تر یوې لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست هم د سپورت له نړۍ. د افغانستان د نولس کلنو د فوټسال ملي لوبډلې د مرکزي آسیا په لوبو کې د ګول فیستیوال پیل کړ. دا هیواد د نولس کلنو ځوانانو په دې ټورنمنټ کې په خپلې څلورمې لوبې کې ازبکستان ته په مجموع کې یو د اتو په وړاندې ماتې ورکړه. دا هیواد د ځوانانو د فوټسال لوبډلې له تاجکستان او قرغیزستان څخه په تیرو دریو لوبو کې دوه ګټلې وې، خو ایران ته یې لوبه بایللې وه. په سمنګانو ولایت کې د یو بل منلو تر نامه لاندې د فوټبال شپږ اړخیزه سیالۍ ترسره شوه. د دغو سیالیو په پای کې د حضرت سلطان فوټبال لوبډلې اتلولي وګټله او د فوټبال لوبغاړی امیر علي شیرینوایی هم دویم مقام خپل کړ. په دې سیالیو کې د دغه ولایت له مرکز او ولسوالیو څخه شپږو لوبډلو برخه اخیستې وه او د یوې اونۍ لپاره سیالۍ وکړې. د چارواکو په وینا دغه سیالۍ به په نږدې راتلونکي کې د سمنګان ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د فوټبال د ټولو لوبډلو په شتون سره ترسره شي. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړئ چې دا او نور مهم خبرونه وګورئ او ولولئ آریانا نیوز ډاټ ای اف ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ.